چپا زما په بستر کې بدسه مگر د مجرم قریش و مشرانو ټول ورځ په دې کې تیر کړ چې هغه خپل مجرمه فیصله کمه چې د دارو ندوا په پارلماني غونډه کې سهار تصویب شوی وه په عمل کې اجرا کړي. کم وخت چې شپه سوه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په خپل کور کې دی او هغه ځوانان چې قریشو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د وژلو د پاره راټول کړي وه هغه هم د شپې راغله او تر کور د باندې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر کور را وګرځېده. کور یې محاصره کړي، خاصه د کور و دروازې ته ډېر متوجه دي. دا یې نقشه او پروګرام دی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د کوره څخه را ووځي، دوی ټول په یوه وار حمله پر وکړي او د دغه ځوانانو د ډلې دپاره د قریشو د مشرانو څخه یولس نفره رئیسان وټاکل سول چې د دغه مجرم حرکت څارنه وکړي. او د دغه رئیسانو نومونه په داسې ډول سره دي: اول ابو جهل ابن هشام، دوم حکم ابن ابي العاص، دریم عقبة ابن أبي معيط، سلرم نظر ابن الحارث، بنزم أمية ابن خلف، شبجم زمعاء ابن الأسود، وم تعيماء ابن عدي، أتم أبو لهب، نهم أبي ابن خلف، لسم نبيه ابن الحجاج أو دورور منبه ابن الحجاج. ده مشرق قريشو دا تنگ يقنوو چه داغ مجرمانا عملمو خامخا كامياب كيج تر داسې اندازې چې ابو جهل خبیث په فخر او غرور سره ودرېدی او خپلو محاصره کوونکو ملګرو ته د پسخان پر قسم وویل: محمد داسې فکر او خیال کوي که تاسې د ده متابعت وکړئ د عربو او عجمو پاچهان بسئ او پس له مرګه به بیا راژوندي سئ او هلته به تاسې لره داسې باغونه وي لکه د شام او اردن. او که تاسې د ده متابعت ونه کړئ په دې دنیا کې به مو حلال کې او بیا به پس له مرګه راژوندي سئ او بیا به تاسې لره اور وي چې په هغه کې به سوځل کیږئ. ابن اسحاق رحمه الله وایي چې د دغه جرم د عملي کولو وخت یې تر نیمې شپې وروسته ټاکلی و. ټول ویښ وه او هغه د صفر د لحظې په انتظار وه، مګر الله عز وجل پر خپله اراده غالبه او قادر دی. د مځکې او آسمانو امر د ده جل جلاله په قدرت کې دی. هر څه چې د رب عز وجل اراده وي هغه کیږي. دی جل جلاله خلق ساتلی سي، خو د ده جل جلاله د عذاب څخه هیڅوک نه خپل ځان او نه بل څوک ساتلی سي. الله عز وجل په دغه شپه هغه کار وکړي چې بیا په وروسته کې و خپل رسول صلی الله علیه و آله وسلم ته د سورة الانفال په دیرش نمبر آیات کې فرمایي: وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. يعني إيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم هذا وقت در پیادك چستاسره هو کسانو چ کافران سوی دی چم أو فریب کاوه، يعني چواتاته چم جوراوه د پاره د دی چ تا بندیکی یا دی ووجنی یا تا د مکه څخه پراره کی. او دوی دغه مکر او فریب ستا سره پټ کاوه، خو دغه د دوی د فریب جزا الله جل جلاله ورکوي او الله د فریب ښه جزا ورکوونکی دی. په دغه آیات شریف الله عز وجل و خپل رسول صلی الله علیه و آله وسلم ته دغه د دارو ندوه د مشورې بیان کړی دی او بیا یې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خلاصون اطمینان ورکړي. خیر، کفار د نیمې شپې په انتظار دي، خو د مخه تر وخت یو د دغو ځوانانو څخه غواړي چې تر دیواله ور واوړي او دننه کور ته ورسي. په دغه وخت کې د کور د طرفه یوې ښځې غږ پر وکړي، نفر بیرته را وګرځېدی او بیا دغو خلقو په خپل مابین کې سره وویل: که عرب په دې خبر سي چې موږ پر خپلو ښځو دننه په کورو کې حمله کوو، دا به زموږ دپاره ابدي شرم او پیغور وي. دا عیب دی چې په یوه کور کې ښځه وي او موږ ورننوځو. موږ به د لې انتظار کوو تر څو چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم راوځي، خو کور ته به نه ورځو. پر دغه اتفاق سو، نو ځکه کور ته دننه نه ورغله. سبحان الله، دا هغه جاهل عرب وه چې ژوندي انسانان یې ښخول.
او دغه د کو او دغه د کورو د حرم مراعت وو. غواړي چې د الله رسول صلی الله علیه و علیه وسلم ووجنه مگر کورته د نن نورځي. خو بل مقابل د نن ورځي د هغو کسانو په عمل چې په جهان کې د علم او پوهې استادان ځانونه بولي او د بشر د حقوقو علم برداران ځانونه بولي، د ښځو د حقوقو په ناروغو یې د غاړې رګونه وشکېده، بشریت شرمیږي او د دوی په دې هېڅ پروا نه کېږي چې په یوه داسې کور ورننوځي چې هلته بې له ښځو بل هېڅوک هم نه وي او چې زړه یې غواړي هغسې وکړي. خیر، دغه ځوانان د دروازې سره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د راوتلو انتظار کوي. په دغه خطرناک وخت کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و علی ابن ابي طالب ته وویل، ته زما په بستر کې پرېوزه او دغه زما زرغون حضرمي په ټودر باندې واچوه او بېغمه بدسه، تاته د دوی څخه داسې شی نه پېښېږي چې ستا دې ناخوښه وي. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم همیشه د خوب په وخت کې په دغه پټو کې بدېدی. بیا نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دروازه خلاصه کړه او د کور راووتی. کفار د کور د دروازې سره ولاړ دي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دوی و مخته او د دوی په مابین کې راتیر سو. دوی نه لیدی. دا د الله جل جلاله ساتنه او معجزه و چې دوی نسوای لیدلی. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د راوتلو په وخت کې د سوره یاسین دغه آیاتونه ویل: ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم ترصود الله عز وجل وجيق والتورسدي وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون دوي فما بين كتيريجي أو دوي النويني. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام پدغه هم کفایت و نکی، بلکې د مځکې څخه خاورې را اخیستې او د هر یو پر سر یې جلا جلا ور اچولې او یو هم و نه لیدی. الله جل جلاله پدغه طریقه سره د کفارو د لیدلو څخه پټ کی. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام د خپل کور څخه راووتی او د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه کور ته ورغلی او ځوانان حالته د کور و مخته په انتظار ولاړ دي. بيان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم او ابو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه د کور د شاده دروازه یا در بچی څخه ووتل او د یمن پر طرف رهیسوه. که څه هم مدینه منوره د مکه مکرمه د شمال و طرف ته واقع ده، خودی د جنوب پر طرف حرکت وکي. دا په دې سبب چې د هجرت کارونه په ډیر پټ او سری ډول سره وسی او پر قریش لار ورکسي، نو خود د جنوب او یمن پر طرف رهیسوه. او هلته هغه محاصره کوونکي ځوانان د ناکامۍ د وخت انتظار کوي. شپه ډیره تیره سوه. د ځوانانو پر چهرو د ناامیدۍ او ناکامۍ علامې ښکاره کیږي. په دغه وخت کې یو سړی راغلی چې د دوی د ملګرو څخه نه و او ویل یې چې ځوانان د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د کور د دروازې سره ولاړ دي. سړی پوښتنه وکړه چې د څه شي انتظار کوي. ځوانان وویل د محمد صلى الله عليه واله وسلم. سړی ویل خراب او برباد سواست، په والله هغه ستاسي او مخته تیر سو او ستاسي پر سرو یې خاورې درواچولې او په خپل کار پسې ولاړی. دوی ویل په والله موږ نه دی لیدلی او د خپلو سرو څخه د خاورو په استکولو اخته سوه. خو بیا هم ځوانانو د دروازې تر چاکو ورته وکتل، ویلې ده چې هغه دی په بستر کې یو څوک پروت دی. ویل والله دا محمد دی چې بده دی او نور هم انتظار ورته کوو. د دې امکان و چې دغه ځوانان د دغه بستر پر نفر حمله وکړي، ځکه د دوی دا یقین و چې دا محمد صلی الله علیه و آله وسلم دی. حال دا چې په دغه بستر کې حضرت علی رضی الله تعالی عنه پروت و او هغه خپل ځان فدای کړی و، ځکه په دغه بستر کې بجیدل لوی خطر دی او دا کار لو قربانی او فداکاری ده. نو خود وعلی رضی الله تعالی عنه ته په اسلام کې اول فدایي ویل کیږي، ځکه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په عوض او بدل کې خپل ځان و مرګ ته سپارلی و. دی د هغه چا په بستر کې پروت دی چې د هغه د وژلو حکم د قریشو مشرانو او پارلمان صادر کړی دی. په دغسې بستر کې پرېوتل لو قربانی ده.
څو وخت چې تیر سو ځوانانو نور صبر نسوای کولای دروازه یې وچکول او آخر